ځینې کسانو ته په ګوتې لګولو کې چې دی مشکل راځي، یا ځان له بینک کون رغی، یا دغه شان د سیم را وکاږي، داسې قسمه قسم ځایونو کې چې دی ګوتو ته ضرورت راځي. دی کس چې دی سوال کړی دی د دې سوال لم راځو، خو که تاسو ته په ګوتو لګولو کې مشکل راځي، یو ځای کې تاسو ګوتې لګوي او ستاسو ګوتې نه لګي او کار نه کوي، نو تاسو داسې چل کوئ چې لاول لمبر چې دی خپل لاس ځي. کومه ګوته چې تاسو لګوي په یو ځای کې ګوتې لګولو ته ضرورت راځي، لکه سیم را وکاږي، یا بینک اکاؤنٹ رغوي، یا نور داسې ډېر کارونه دي چې هغه تاسو کوئ، نو د هغې نه مخکې چې دی خپل لاس ښه په صابون سره چې دی پاکوئ، لکه د ګوتې د هغه چې دي کمې نښې چې دي چې دا پاکې شي. اکثر د ځینې کسانو چې دی دا نښې نه پاکې، نو د دې د وجې نه هم نه راخلي. که بیا هم ستاسو لاسونه پاک او تاسو ګوتې لګوئ، ستاسو ګوتې چې دی دا نه راخلي، نو د هغې لپاره به تاسو داسې چل کوئ چې نادرا ته به ځئ، نادرا ته به ځئ، هلته کې به خپلې ګوتې چې دی دا به اپډیټ کوئ، لکه د دې دا نښې چې دی دا تاسو اپډیټ کوئ، نو دا بیا بهر چې دی دا به راخلي. خو ځینې مشران لکه دې کس ویلي دي، زموږ کره مشره زنانه ده، هغه بې نظیر روپۍ راخلي او د هغې چې دی ګوتې نه لګي، ګوتې نه لګي، نو روپۍ چې دی د دې د وجې نه هغې ته نه میلاویږي. نو تاسو خو اول نمبر لاړ شئ په نادرا کې چیک کوي، که په نادرا کې اپډیټ کیږي، اپډیټ شوی، نو د هغې نه وروسته چې دی کار به شروع کړي. که بیا هم په نادرا کې دا نه راغستی کیږي، نو تاسو به داسې چل وکړئ چې د دغې زنانه سره به خپل پیملې یو کس چې دی ابو سره د بینظیر دفتر ته لاړ شي، هلته به لاړ شي، نو هلته کې باید افسر خواله لاړ شي. هغه افسر چې دی تاسو به یو پارام چې دی هغه به جمع کړي او هغه به ورولیږي. کله چې هغه هلته کې هغه ورولیږي، نو د هغه طرفه چې دی تاسو ته به د 8171 نه چې دی میسج راشي، د 8171 نه به میسج راشي، تاسو ته به وایي چې ستاسو د ګوتو تصدیق چې دی دا وشو، نو بیا به تاسو ته یو میسج راشي چې په هغې کې به ستاسو د روپو معلومات چې دی به تاسو ته درکړي. نو تاسو به هغه میسج د ځان سره ولئ، او کوم کس چې ستاسو سره دفتر ته تلو، هغه کس په چې دی او ستاسو سره لاړ شي بینک لا، بینک ته به لاړ شي. لکه اوس په خیبر پښتونخوا کې چې دی، دلته کې بینک ته تلو ته ضرورت نشته، د بې نظیر په دفتر کې چې دی اکثر مال پلا بینک والا کسان چې دي هغه ناسي، لکه هغو کم ډیوایس چې دی هغه پروت دي. نو هلته کې تاسو ته هلته کې به تاسو هغه میسج چې دی دا به وښایي. نو کله چې تاسو هغه میسج وښایي، نو هغه به د هغه ځګنه چې دی میسج به ورولیږي، نو یو میسج چې دی دغې کس ته به راشي، کم کس چې په دې دفتر کې ناست دی، یو میسج چې دی دا به تاسو ته راشي، نو تاسو ته به دغه روپۍ میلاو شي. که کم کسان په پنجاب سندھ کې دسې په بلوچستان کې، نو هغه کسان چې دی هغه به حبیب بینک ته ځي، حبیب بینک ته به ځي، او هلته کې به هغه میسج چې دی دغه وښایي. چې کله تاسو هغه میسج وښایي، نو تاسو ته به هلته کې دغه روپۍ چې دي دا به میلاو شي. نو په دې طریقه باندې چې دی تاسو روپۍ راغستی شئ، که ستاسو ګوتې نه لګي. د کومو کسانو چې هسې ګوتې نه لګي، نو هغه خو د لول لاړ شي، خپلې ګوتې چې دی دا دې اپډیټ کړي. چې اپډیټ یې کړي په نادرا کې، نو بیا به بهر چې دی ستاسو ګوتې چې دي دا به راغستی کیږي.